دیمینه ټی وی چینل درنوریدونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر پام وکړی د دې سات خبرې ټولګي ته د نوې اشغال پیل کا امریکا سره په ټما مامله خو ستيان وای دغه ولایت په فضا کې د بی پیلوټ الوتکو ګرځېدو اندېښمن کړیو د خوست د ځینې اوسیدونکو وای چې دغه ولایت په فضا کې د بی پیلوټ الوتکو ګرځېدل زیات شوی دي د خوست د ګربز ولسوالۍ اوسیدونکو شریف الله هشت صبرس پانی ته وویل چې په ولسوالۍ کې د بی پیلوټ الوتکو ګرځېدل زیات شوی او خلک نه پوهیږي الوتکه د چا دی او له کوم ځایه راپورته کیږي نوموړي زیاته کړه د طالبانو سرپرست حکومت دې په دې اړه خلکو ته وضاحت ورکړي چې ګرځېدونکي بی پیلوټ الوتکې د چا دي او ولې په ناقانونه توګه د افغانستان پر هوایي حریم پروازونه کوي ورته مهال د خوست د صبری ولسوالۍ اوسیدونکي سیف الله هم مني چې په ولسوالۍ کې د بی پیلوټ الوتکو ګرځېدل زیات شوي دي نوموړی وایي چې اړوند چارواکي دې په دې هکله خلکو ته وضاحت ورکړي تر څو یې اندېښنې ختمې شي دا په داسې حال کې ده چې پر خوست سربیره په کندهار غزني او ځینو نورو ولایتونو کې هم د بی پیلوټ الوتکو د ګرځېدو راپورونه ورکړل شوي دي پښتونخوا کې روانه اونۍ څوارلس پاکستاني عسکر وژل شوي د خیبر پښتونخوا په جنوبي سیمو کې د یو لوړ پوړي پوځي افسر په ګډون څوارلس پاکستاني عسکر وژل شوي دي او ګڼ شمېر نور ټپیان شوي دي د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې دا بریدونه یوازې روانه اونۍ په دیرې اسماعیل خان کرک بنو شمالي او جنوبي وزیرستان کې ترسره شوي دي چې پکې نه پولیس دوه پوځیان او درې د ملیشا عسکر وژل شوي دي راپورونه وایي چې په وژل شوو کې یو لوړ پوړی پوځي افسر هم شامل دی د ډیره تر سره شو بریدونو مسولیت د پاکستانی طالبانو تحریک پر غاړه اخیسته دی یو شمیر هزارګانو د ایران په ملاتړ لاریون کړی دی یو شمیر کسانو کابل کې د ایران سفارت مخ ته راټول شوي او د لاریونوالو دا چاره یې غندلې ده دغو کسانو له افغان او ایراني ملتونو غوښتي چې د دښمنانو د تفرقې پر وړاندې هوښیار اوسي هغوی د یوه پریکړه لیک په خپرولو سره ویلي که پرون ځینو مغرضو کسانو هرات کې د ایران کنسلګرۍ پر ډبرو ویشته موږ نن د افغانانو په استازولۍ کابل کې د ایران سفارت دروازه د ورورولۍ او دوستۍ په نښه په ګلانو ولو ایران کې له افغانانو سره د زور زیاتي په تړاو له غبرګونونو وروسته ایراني چارواکو هغه توطیه بللې ده د یادونې وړ ده چې د افغانانو له راریونونو وروسته د ایران د بهرنیو چارو وزارت افغانستان کې خپلې کنسلي چارې تر بلې خبرتیا ځنډولې دي له بلې خوا ایران کې ځینې افغان کډوال مني چې د ایراني پولیسو او زیات شمیر ایرانیانو چلند له هغوی سره دوه ګونی دی او اوس مهال ډیری کډوال نشي کولی له کوره بهر ووځي استرالیا وایي په افغانستان کې د خپلو پوځیانو جنایتونه څیړو د استرالیا دولت ویلي چې په افغانستان کې به د خپلو پوځیانو جنګي جنایتونه وڅیړي د یاد هیواد دفاع وزارت ویلي چې دوی داسې سندونه ترلاسه کړي دي چې ښایي ډیر شمیر استرالیایي پوځیان په افغانستان کې جنګي جنایتونه ترسره کړي دي یاد وزارت زیاته کړې ده چې په افغانستان کې د خپل پوځي حضور له وخته داسې معلومات هم ترلاسه کړي دي چې څرګندوي د دې هیواد لوړ پوړو پوځي چارواکو هم په افغانستان کې د خپل حضور پر مهال جنګي جنایتونه کړي دي د یادونې وړ ده چې په افغانستان کې د امریکایي او ناټو پوځیانو د حضور پر مهال ډیری جنایتونه ترسره شوي دي خو استرالیا یوازینی هیواد دی چې د خپلو پوځیانو د جنایتونو پخلی یې کړی او د څیړنې خبره یې کړې ده افغانستان بانک وایي پر معاشونو بانکي محدودیتونه لغوه شوي دي د دولتي او غیر دولتي کارکونکو پر معاشونو بانکي محدودیتونه لغوه شوي دي د افغانستان بانک وایي د مالی او بانکي سکتور د بیا رغونې د ستراتیژیک پلان پر بنسټ او امکاناتو ته په پام سره د دولتي او غیر دولتي کارکونکو پر معاشاتو محدودیتونه لغوه شوي دي د یاد بانک ویان په یو ویډیو پیغام کې ویلي دي چې ټول خصوصي بانکونه به تر دې وروسته د کارکونکو معاشونه د هغوی د غوښتنې مطابق له هر راز ځنډ او محدودیت پرته تادیه کوي د افغانستان بانک دا اقدام په داسې حال کې کړی دی چې اوس مهال بانکونه خپلو پیرودونکو ته د هفتې شل زره افغانۍ یا $200 ورکوي دې چارې خلک له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي کورنیو چارو وزارت وایي نشه یي توکو سره جدي مبارزې ته ژمن یو له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د کورنیو چارو وزارت مرستیال ویلي چې د نشه یي توکو د کښت او کاروبار د مخنیوي په برخه کې د اسلامي امارت د امیر المؤمنین د فرمان پلي تابه ته ژمن دي او په دې برخه کې یې له نورو ادارو سره په همغږۍ کار پیل کړی دی له نشه یي توکو سره د مبارزې مرستیال له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د خلکو او په ځانګړي ډول کروندګرو مرسته مهمه بللې او ویلي دي چې ولس له حکومت سره د اتحاد د پدیدې په لمنځه وړلو کې همکاري وکړي
هغه بزګرانو ته د بدیل کښت د برابرولو ژمنه هم کړې ده. په هیواد کې په پراخه کچه د نشئی توکو کښت او کاروبار د دې سبب شوی چې په میلیونونو کسان پر دې توکو روږدي شي. که څه هم په تیرو شلو کلونو کې د دې پدیدې د مخنیوي ډیری هڅې وشوې، خو د پام وړ پایله یې نه درلوده. د افغانستان د اسلامي عمارت امیر المؤمنین په وروستیو کې د یو فرمان له لارې د دې توکو پر کښت، پیر، پلور، تولید او قاچاق کلک بندیزونه ولګول. حامد کرزی وایي د نجونو پر زده کړو د علماو ټینګار د افغانانو مدنیت څرګندوي. پخواني ولسمشر حامد کرزی په پکتیکا کې د دینی عالمانو د هغې غونډې هرکلی کړی دی چې پکې د نجونو د ښوونځیو د پرانیستلو او میرمنو د حقونو د تضمین غوښتنه شوې وه. د حامد کرزی دفتر په همدې تړاو خپرې کړې اعلامیه کې ویلي چې د دینی عالمانو ورته غونډې د افغانستان د خلکو د علم پالنې څرګندونې کوي. پخواني ولسمشر دغه راز پر سرپرست حکومت غږ کړی چې د علماو غوښتنو ته درناوی وکړي او د نجونو ښوونځي ژر تر ژره پرانیزي. د یادونې وړ ده چې د پکتیکا دینی عالمانو په وروستیو غونډه کې د نجونو زده کړو د ټولنې اړتیا بللې او پر اسلامي عمارت یې غږ کړی و چې ښوونځي یې ژر تر ژره پرانیزي. وړاندې د پوهنې وزارت د نجونو د ټولو ښوونځیو د پرانیستلو ژمنه کړې وه، خو له خپلې دې ژمنې هغه مهال په شا شول چې نجونې د نوي تعلیمي کال په پیل سره د ښوونځیو دروازې ته ورسېدې. د پوهنې وزارت چارواکي وایي چې د نجونو ښوونځي به د خپل مشر تر امر وروسته پرانیزي. سویډن له افغانستان سره 2.2 میلیونه ډالر بشري مرسته کړې. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې یا اوچا ویلي چې سویډن د افغانستان د بشري مرستو له صندوق سره د 2.2 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. په دې سره سویډن دریم لوی هیواد شو چې له 2014 کال راهیسې له افغانستان سره ټول ټال 2.3 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. په ورته مهال په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یونما د 2022 میلادي کال لپاره د افغانستان له بشر دوستانه صندوق سره د استرالیا، بلجیم، جرمني، قبرس، کاناډا، انډوریا، ډنمارک، اسلند، ایرلند، لوکزامبورګ، مالټا، هالند، ناروې، سویډن، فلیپین او سویس له همکارۍ مننه کړې ده. یونما ویلي چې یادې مرستې به پر میلیونونو افغانانو وویشل شي. د ملګرو ملتونو د معلوماتو په اساس اوس مهال شاوخوا 28 میلیونه افغانان له لوږې سره مخ دي او 95% اوسیدونکي بیا کافي خواړه نه لري. او وروسته خبر هم دا چې په افغانستان کې د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي د افغانستان د روغتیا سکتور ملاتړ ته ادامه ورکوي. دې ادارې پر خپل ټویټر لیکلي چې اوس مهال په ټول افغانستان کې د 3 روغتونونو په مسؤلیت ورپغاړه دی چې دوی ټول امکانات او روغتیایي تجهیزات ورته برابروي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې د معلوماتو په اساس دغه اداره اوس مهال په ټول افغانستان کې د څه باندې 10,000 روغتیایي کارکوونکو میاشتني معاشونه هم ورکوي. سره صلیب ویلي چې د افغانستان له روغتیایي نظام په ملاتړ سره به په دغه هیواد کې په میلیونونه کسان روغتیایي خدماتو ته لاسرسی پیدا کړي. د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا او بلې ټولګې د الله په امان. ښې شېبې ولرئ.